زما نوم ظاهر ګل دی او د بیل نمبر 4 کتو زه تحصیل شبقدر اوسیدونکې ما زموږ د دې کلی سړی رضات استونز دی د ټولو نه غټ استونز به کې دا چې دا او سیلاب چکم دی دا په موږ راځي په 2010 کې راغلی او زموږ کلی نیم په نیمه خراب کو اباده خراب کړې فصلونه خراب کړل دا غي خو بیا هم سناسه دغه شو اوس په 2022 کې چکم سیلاب راغنه دی دا غي په ډبل اورانه وکړو دا غي وجه مین وجه دا وا چې دلته کې یو بند اچول شو او هغه اوبو یوړو وړلې دی به مکمل خو اوس ګرمي را روانه ده واپس نو که دا سیلاب واپس راغی او بیا دا کلی به ټول وړي نو زموږ د کلی آبادی تقریبا 350 کورونه دي او 2500 نفوس دي دی کې نو دا به ټول افیکټ کیږي دی سره ٹھیک شو حکومت د دې نه مخکې زموږ سره تپوس نه دی کړی 2010 کې بیا هم هغوی څه ناسه کړي وو یو 60-60 روپۍ خلکو له ورکړې وې په 2022 کې تر ننه پورې حکومت زموږ د سره تپوس نه دی کړی کوم این جی اوز یا کوم پلاحي ادارې چې کوم دي هغوی څه ناسه امداد کړی دی د کلي سره یا خلکو په خپل خپل دغه کړي دي او کورونه دوباره لږ ریپیر کړي دي د ټول کورونه نه دي آباد اوسم اوس هم ډېر کورونه داسې پراته دي تاسو ویزټ هم د هغې کولی شئ او ډېر غریبانه داسې دي چې هغوی یقین وکړه چې په پردو کورونو کې اوسېږي تللي دي نو لهذا اوس راتلونکي وخت دا ګرمي شروع کیږي راتلونکي وخت په زموږ دپاره نور هم سخت شي که دا سیلاب دوباره راغی او دا معمولي شان دغه پروت دی دا داسې نو کلی به ټول یوسي نو دومره غټ نقصان به وشي چې مالي خو اسم کیږي فصلونه خو به وړلي اسم نشته جاني نقصان به دومره وشي چې ډېر زیات دغه وي ځکه چې موږ ته لار بندېږي سین دې طرف ته هم دي او سین را دې خوا ته وشي دې طرف ته نو که توزو ته بیا زموږ رسد نه کیږي مونږ په منځ کې ګیر شو نو که وړي مو کار سره سره کوي هغه به بیا د الله خوښه ده چې الله را سره صدقه کوي منتخب نمایندگان اوس دې وخت کې خو د چا حکومت نه دا به وو که نه خو تیر شوي حکومت هم مونږ له خاص دغه نه دی را کړی زمونږ مین مسله د عمددې بند ده چې دا بند راشي د حکومت د طرفه د اریګیشن ډپارټمنټ راشي یا داسې مختلف نور ادارې چې کوم دي چې د چا متعلقه ادارې چې کوم دي هغه راشي او د دې څه د باب وکړي که دا ونه شي نو راتلونکي وخت لپاره به مونږ ته ډېر سخته شي دا کلی به ټول اوبه یوسي دا خلک به اوبه یوسي او دا به بالکل د دې صفحه هستي نه به مټو کړي هېڅ پمپه کې پاتې نه شي نو لهذا مونږ خپل ارباب اختیار ته دا خواست کوو چې مهرباني دې وکړي را دې شي د دې سروې دې وشي اریګیشن ډپارټمنټ دې راشي یا متعلقه نور د ډي سي سره یا د اي سي سره چې کوم څومره پاور دی چې هغه راشي چې دا وګوري د دې سروې وکړي دا ولای تاسو سره خو کې تاسو رالی او په دې لږ وخت کې زمونږ ډېر غټ دغه وکړو الله پاک تاسو سره ډېر امداد ویزټ ټولو خلکو کړی دی ویزټ شوی دی او بچې څنګه راغلي دي هغه ستلي دي چا سره لاس امداد نه دی شوی یو غریب سره امداد نه شوی د لارې صدقه نه شوی همدغه د میونسپل کمیټې خلک راغلي دي هغوی لږې لار مارو کې څه ناسه باجري واچو راغل مونږ دغه تګودو شروع شو باقي زمونږ بیا چا تپوس نه دی کړی زمونږ دا کلی ډېر غریب دی او ډېر محنت کش خلک دي او زه حقیقت خبره کوم چې په دې صبح په دې پوره صبح کې زمونږ د کلی شان دی د امن کلی نشته نو که دا اوبه یوسي نو مونږ ډېر غریبانه نو مونږ بل ځای کې بیا استوګ نه شو کولی ډېره ګرانه به شي فرمان الله د بیلی اوسیدونکي ما خو یاره مونږ ته دونه سخت تکلیف وکړه نه چې دا سیلاب په مونږ راغی نو مونږ ته نه واړه ساګ ته نه مونږ په داسې حال وښکلي دي که نه ټول کلی چې یاره ماشومان هم جړلو ولا کو نم ډوډۍ خوړلې ده نم چیس کلی د وتو ورځې په لردانو نو دسته د زمونږ ته دا بند واچي چې زمونږ د دې کار وشي نور برته بس دا بند مطالبه مونږ ته وکړي زما نوم سید کریم دی د بیل نمبر 4 اوسیدونکي ما او ستاسو د راتلو ستاسو د ټیم ډېر شکریا ادا کوم که تاسو موږ لرالی زموږ غم ده د خلکو تپوس له مطلب دا دی چې د 2022 یعنې 26 اګست 2022 سیلاب نه مونږ ته د دې بند نه چې دا بند اوبو کله راوړو نو مونږ ته لویه مسله پېښه شوه او ان دا مالی جانی نقصان خطره وه خو الله پاک خیر کړ مطلب دا دی چې مونږ ته دا بند پکار دی خو داسې نه لکه څنګه چې دا شوی دی د جیویر مونږ ته پیچنې پکار دی چې زموږ مطلب دا دی چې د کلي امن به هم په دغې باندې کېږي که چېرې داسې وشي نو بیا دغه حساب کلي کې وکړو بس بیا به یوسي نو بیا به مونږ ته خطره وي بیا به موږ حکومت ته فریاد کوو نو زموږ د پاکستان ګورنمنټ ته دا خواست دی چې زموږ په دې خبرو اترو باندې ډېر زر تر زره غور وکړي او مطلب دا دی چې یاره مونږ ته د جیور سپری وکړي ډېر نقصان شوی دی
خو مطلب داره چې اوس هغه نقصان مرمت کړی دی خلکو څه نامرمته پروت دی نو په دې وجه سره مطلب داره چې مونږ د پاکستان او ستاسو د ټیم شکریا ادا کوو چې یاره تاسو راغلی زمونږ دا پریاد مخکې کړی زمونږ د ان د کورونو شوي دي زیاته کورونه شوي دي د فصل خو خواد پرېږده لکه د کورونو نقصان زیات شوی دی د چا چې د وسه کېدل هغه مطلب داری چې وشو چا ورسره امداد وکړو الله دې ورسره ډېر خو کړي مطلب دا دی هر قسم امداد راغلی د خوراک راغلی د پیسو راغلی دي او مطلب داری چې اوس مسله دا ده بند ده نو چې مونږ ته دا بند ضرور وشي